دا د لاس ولې دا خو زما د ملګري واله د ایسیچو چې مونږ دا اوس نوی راغلی دی حامد او دی چې رال دي زما د ملګر وال دي چې ما خلاصوله لکه ما ته دې څه دون زیاتې مه کوې د ښځو وال خو نه راغلی نو هغې ما له بس دیکه راکړه دې له رال دړ راواچوله وی والما ڈیپیو کو جو درخواست دیتے ہیں پہ انکوائری کے دوران اس کو پولیس مارتی ہے ډېر وخت نه دوی مونږ پسې شوي دي اول عبدالولي سیچو د یاروسین تاڼې نه دی لکه عدالت میں بھی اگر یہ بحثیں کرتے ہیں تو پولیس والے ان پر پریشر ڈالتے ہیں اور ان کو مارتے پیٹتے ہیں خپل خپلوان هم نه پرېږدي په هغې پسې هم چاپي لکه وښي که نه لکه وي چې ګن تاسو هلته یې نو د ځای کې روټۍ چې هر څه لکه وخوري وڅکي بیا راشي نو زمونږ په خپو لکه باندې ودرېږي مونږ وښي ټکي لکه زیاتې مونږ صدا په خولې دی ټولو کرتے ہیں ان کو ناجائز تنگ کرتے ہیں ان کو مارتے پیٹتے ہیں ہاتھ ٹوٹا ہے کسی کا پیر ٹوٹا ہے زد و کوب کیا ہوا ہے ان کو زما ملګري بوتله نښه شپې پې لکه وکړي او بیا لکه پیسې رانم د خرچې هغه څونه پیسې 40,000 नाजरीन इस हवाले से सवाबी पुलिस का मौक़िफ़ है कि ये जो ख़वातीन जिन्होंने पेशावर प्रेस क्लब में सवाबी पुलिस के ख़िलाफ़ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया ये सरासर गलत है। सवाबी पुलिस के DPO का कहना है कि ये ख़वातीन मंशियात फ़रोशी में मुलविस है और इलाका मकीन का मुतअद्दिद बार कंप्लेंट करके पुलिस को बताया कि ये लोग मंशियात फ़रोशी में और इलीगल एक्टिविटीज़ में मुलविस है। सवाबी पुलिस का ये भी कहना है कि ये जो ख़वातीन है इनके ख़िलाफ़ 50 से ज़ायद FIR दर्ज है और सवाबी पुलिस का ये भी कहना है कि ये जो ख़वातीन मंशियाती फ़रोश के साथ साथ जो पुलिस पर जो इल्ज़ाम लगाया है ये सरासर गलत है, ये पुलिस को प्रेशराइज़ कर रहा है। इस वक्त हमारे साथ ये ख़वातीन आप विजुअल में देख भी सकते हैं, इससे बात करने की कोशिश करते हैं। दारा तू چې تاسو چې کم پریس کانفرنس کو دا د څه حوالې سره و لکه مونږ د انصاف غواړو مونږ وایو چې لکه مونږ ته انصاف میلاو شي لکه د ډېر وخت نه دوی مونږ پسې شوي دي دا د کمې تاڼي دا د ثوابې پولیسو کمه تاڼي SHO دی دا نمونه هم راته ووایي او څه ظلمونه په تاسو باندې کوي دا راته ووایي اول عبدالولي سیچو د یاروسین تاڼې نه دی لکه نو لکه زموږ خپل خپلوان هم نه پرېږدي په هغې پسې هم چاپي لکه وښي که نه لکه وي چې ګن تاسو هلته یې او زمونږ خلاف لکه د ممدلي کاډا چې نو د سر ملګری دی نو د ځای کې روټۍ چې هر څه لکه وخوري وڅکي بیا راشي نو زمونږ په خپو لکه باندې ودرېږي مونږ وښي ټکي لکه زیاتې مونږ صدا په خولې دی ټولو او لکه ماشومان زمونږ سکولونو ته نشي تللی مدرسې ته نشي تللی دي رال نه پرېږدي نه تاسو چا سره دشمني ده د هغه کسانو په وینا باندې وینا باندې او جي دی په وینا باندې لکه مونږ ته ولاړ دی تاسو پولیس افسرانو له یا DPO له تللی خو چې لاړ شو نو بس لکه کاغذونه ماغذونه دی وشلي او هغه کیسه ختمه کي چې لکه زه بس دې ته پته ونه لګي صحیح ده نو اوسه پورې پکې پولیس څه کو تاسو ته افسرانو نه بس دغه مونږ پارچو کو بومځي پارچو کو روزو بیا لکه زما د ملګری بوتله دې نښه شپې وکړئ زما د خواښې بوتله زما اندروری بوتله زما د لیور لکه په دې کم ځای کې تاڼې کې ایثار کړي نه په جیل ته ولیږي مردان جیل ته لکه ولیږي پنجاب جیل کې په څه کیس کې بس 600 ورپسې واچي دا د لاس ولې دا خو زما د ملګري واله د ایسیچو چې مونږ دا اوس نوی راغلی دی نو هغه په د حامد او دی چې رال دي زما د ملګر وال دي چې ما خلاصوله لکه ما ته دې څه دون زیاتې مه کوې د ښځو وال خو نه راغلی نو هغې ما له بس دیکه راکړه دې له رال دړ راواچوله وی والما نو زما ملګري بوتله نښه شپې پې لکه وکړي او بیا لکه پیسې رانم د خرچې هغه څونه پیسې 40,000 صحیح ده دا کم SHO دی دا اوس دا نوی راغلی نو دا کمه تاڼه ده دا یاروسین جی اس وقت ہمارے ساتھ متاثرہ خواتین کا وکیل بھی موجود ہے آئیے ان سے بات کرتے ان کی فریادیں میرے پاس آئی ان کے گھروں کو تالے لگے ہیں بلا کسی قانونی جواز کے بلا وجہ ان کے خلاف FIR درج رجسٹر ہوتے ہیں ابھی تک یہ بتائے گا ابھی تک جو ثوابی کا DPO ہے یا اعلیٰ افسران ہے آپ لوگوں نے کوئی درخواست دی ہے انہوں نے کافی دی ہے DPO کو جو درخواست دیتے ہیں پہ انکوائری کے دوران اس کو پولیس مارتی ہے آپ لوگوں نے کوئی عدالت سے رجوع کیا عدالت میں بھی اگر یہ بحثیں کرتے ہیں تو پولیس والے ان پر پریشر ڈالتے ہیں اور ان کو مارتے پیٹتے ہیں ان کی دادرسی کی جائے ان کے گھروں کے تالے کو اسلامی معاشرہ میں یہ نہیں ہے کہ شریف غریب عورتوں کے گھروں کو تالے لگائے جاتے ہیں تو آپ مہربانی کر کے ان کی فریاد ارباب اختیارات تک پہنچائیں ان کا ازالہ کیا جائے ان کے خلاف دشمن بلا وجہ SHO کی ایما پر FIR کرتے ہیں درج رجسٹر کرتے ہیں ان کو ناجائز تنگ کرتے ہیں ان کو مارتے پیٹتے ہیں ہاتھ ٹوٹا ہے کسی کا پیر ٹوٹا ہے زد و کوب کیا ہوا ہے ان کو اسلامی معاشرے میں
یہ چیزیں بالکل نہیں ہیں ہمارے معاشرے میں. بالکل ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنا متاثرہ خواتین اور وکیل کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہمارا اللہ حکام سے درخواست کرتے ہیں کہ جلد از جلد جو متعلقہ پولیس ہے اس کے خلاف کارروائی کی جائے اور ہمیں انصاف دلایا جائے.